أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه. رابشي حكم دا الله فلا تستعجلوه، پس تاسو تلوار مکوی پدی حکم دا الله. سبحانه پاک دے دغ اللہ دا ہر قسم شریک نا، وتعالی او اوچت دے دغ اللہ عما دا غسنا یشرکون چی دوی ورسر شریکوی. ينزل الملائكة بالروح من أمره. نازلوی اللہ تعالی پرشتو لرا بالروح پا وحی سرا، پا قرآن پاک پا ہدایت سرا، من امره پا حکم خپل باندے، علی من یشاء من عباده پا ہاغی چا باندے چی خوخشی د بندگانونا. ان انذروا انه لا اله الا انا. پس ویروی تاسو دے خلق لرا چی بیشکا نشت دے لائق دا عبادت الا انا مگر زیم. فاتقون پس ویری گئی زمانا. خلق السماوات والارض بالحق. پیدا کری دی اللہ تعالی اسمانون لرا او زمکی لرا بالحق پا حق سرا، یا دا اظہار دا حق دا پارا. تعالی اوچت دے دغ اللہ عما دہا غسنا یشرکون چی دوی شریکوی. خلق الانسان من نطفت. پیدا کرے دے اللہ تعالی انسان لرا دا اغی نطفینا دا غساس کینا. فاذا هو خصیم مبین. پس شو دا انسان خکار جگڑمار دا اللہ سرا. والانعام خلقها. او ساروی پیدا کری دی اللہ تعالی دے لرا. لکم فیہا دفعن. دیستاسو دبارا پا دے سارو کے دفعن اغا سامان دا گرمائش. ومنافع او فیدے نفعی. ومنہا تأکلون. او ددغی سارو نتاسو خوری تاسو خوراک کوئی. ولکم فیہا جمال. او دیستاسو دبارا پا دے سارو کے خائست. حین تریحونا. چکلا راولی دے لرا پا وقت ما خام کے. وحین تسرحون. او باغ وقت کے چی بوزی تاسو یعنی سحر. وتحمل اثقالکم. او اچتوی بوجو نستاسو بارو نستاسو. الى بلد یو خارتا. لم تکونو بالغیه. دا سے خار چنئے تاسو رسیدن کی حقیتا. الا بشق الانفس. مگر پا تکلیف دا نفس زانو نستاسو سرا، مگر پا مشقت دا نفس نسرا. ان ربکم لرؤوف الرحیم. بے شک رب ستاسو دے خامخا شفقت کون کے او رحم کون کے. والخیل والبغال والحمیر. اسنا خچر او خرا. لترکبوها وزینتا. دپارد دے چتاسو سورلی وکی پا دے باندے او دے دا خائست. ویخلق ما لا تعلمون. او پیدا کوي اللہ تعالی هاغ سیزنا لا تعلمون چتاسو تی علم نشتا فی الحال. وعلى الله قصد السبیل. او خاص اللہ تور رسیگی درمیان لار نیغ لار. ومنها او بازد دے لارو ندی جائر کگے. ولو شاء لهداكم اجمعین. کخو خشوید اللہ تعالی نخا مخاب ہدایت کرو تاسو طولو تا.